بسم الله الرحمن الرحیم. اوس په شروع کوو څه ایکسل. په ایکسل کې خو یو حده پورې تللی وو که نه، کم دی؟ ښه، اوس زوم ښکاري که نه. اوس مثال په طور نیم کیپس لاک آن دی، ډیلیټ نیم، پوسټ، سیلری او کمیشن. اوس مثال په طور څوک شو؟ علي شو. علي دا ډاکټر دی، د دې د میاشتې سیلري چې کوم ده 150 روپۍ ده، 3000. اوس مثال په طور دې ته وایي چې لکه موږ د تا نه 10% کمیشن اخلو، صحیح ده؟ نو اوس به ته موږ دا 10% څنګه معلوموو چې دا 10% په 3000 روپو کې 100 روپۍ به موږ نه کټ کوي. ایکول سیلري ضرب 10% ډیوایډ بای 100 انټر 300 روپۍ دي. اوس چې نور کسان ته کله ورکې دا به اټومیټیک خپله وباسي، جواب به خپله. اوس څوک راغی مثال وهاب رالو، صحیح ده؟ WAHAB. دا وایي چې زه انجینر یم، ټیک شو. ستا سیلري 40000 روپۍ ده، زه وایم چې تا نه 100 روپۍ شو، 4000 روپۍ به موږ تا نه کمیشن اخلو. 10% په سلو کې 10% دي ده، پوه شولې په دې باندې؟ او چې د بل کس نه 5% اگر هغې فارمولې بیا به ضرور فارمولې ته راځي. اوس مثال احمد شو. احمد څه وایي؟ دا ډاکټر دی، د دې سیلري چې کوم ده 20000 روپۍ ده. دلته جواب ډایرکټ راووته که نه، دا ډیلیټ کوه ته چې ایکول سیلري. مثال د دې احمد د کوم دی دې نه موږ 10% ده، مخکې موږ 15 ورکړو، 10 ورکړو، مثال 20 دی. نو ځه سیلري ضرب 20% ډیوایډ بای 100 20000 روپۍ دغه دي 4000. صحیح دی؟ صحیح دی، بالکل صحیح دی. ګوره پرسنټیج کې دې ته 20 دی، دی بل ته 10 دی. د دې 40000 کې به دا 4000 ورکوي او دا په 20000 کې 4000 ورکوي. پوه شولې پې؟ ښه او که نه؟ بالکل صحیح ده. ورپسې زموږ سره دی مثال دی، یو کس به د 1 غنټې سیلري څنګه معلومو؟ نیم، پوسټ، سیلري او پر آور ویجز. یو مسله نه کوي. مثال څوک شو؟ احمد. احمد دا ډاکټر دی، د دې چې سیلري کوم ده 20000 روپۍ دی. دا وایي چې زما به د 1 غنټې سوی ایکول سیلري تقسیمی 30 ضرب 7. اوس ګوره که نه، د دې کس 20000 روپۍ تنخوا ده، نو چې په 30 کې تقسیم کړي د دې به څونه وخت راوځي؟ د یوې ورځې به راوځي که نه؟ چې د یوې ورځې راووته نو مثال دا زما سره 2 غنټې کار کوي، نو چې د یوې ورځې راووته د یوې ورځې له به ته په 100 کې ضرب ورکړې، تا ته به ټول در وښیي. مثال نارمل چې ډیپټي یو کس کوي هغه 8 غنټې ډیپټي کوي، نو سیلري نه ساري غلط دی که نه، سیلري تقسیم 30 د یوې ورځ به راوځي، بیا به تقسیم په 8 باندې کې. تاسو هم لیونی شئ، په زموږ شان نه پوهېږئ. تقسیم 8 غنټې ډیپټي کوي، نه پوهېږئ بیا انټر 3 روپۍ د 1 غنټې راځي. ګوره نه پوهېږي مړه. دا 30 ګوره د یو کس د میاشتې ورځې دي که نه، یوې میاشت کې 10 ورځې نه وي، د یو کس 10,000 روپۍ تنخوا ده، 10,000 چې په 10 باندې تقسیم کړي د دې به د یوې ورځې راوځي. دا اوس د 8 ورځو په 8 غنټو کې د 1 غنټې د 1 غنټې د دې 3 دومره راووته. هغه ما د هفتې سوچ لتلی وم، ما هفتې کې مې 2 کې چې مې ضرب ورکوو. اوس یې پوه نه شولې؟ ګوره اوس د بل ته ګوره اسان حساب پې کوو چې لکه صحیح ښه پې پوه شو. مثال څوک شو؟ شاه. دا وایي چې زه ټیچر یم، صحیح ده؟ ټیچر د دې 1000 روپۍ د میاشتې تنخوا ده، نو دې به د 1 غنټې سوی 4 روپۍ. دا ډېرې دي. ورپسې ول 4 روپۍ ډېر شی دي که نه؟ ښه راځو بل دغه ته. اوس مثال د یو کس به د هفتې سیلري ویکلی او ایرلی، ټیک شو. اوس مثال یو کس ته د دې به د غنټې، اوس مې ډاکټر لیکو، جان شو. جان څه وایي؟ دا ډاکټر دی، د دې د سیلري چې کوم ده 20000 روپۍ دی، د 200 ته مې ګوتې زر راشي ځکه زر لیکم. ویکلی مثال د دې به د هفتې سوی، د کال به سوی. هفته کې 100 ورځې دي، 2 ورځې ایکول سیلري یو میم سیلري تقسیمی 30 ضرب 7. سیلري تقسیم 30 ضرب 7. ګوره اول بس چل وکي د دې د ټولې روپۍ براوالي
تقسیم به کې په 10 باندې چې په 10 باندې تقسیم کې دی به تک 100 تنخواه راوځي ورځې به راوځي نو د ورځ چې کومې روپۍ راوځي زه ته چې هغه ورځ له بیا په 2 کې ضرب ورکړه د هفتې بیا معلومه شي انټر کا د هفتې څو راغلی 4600.8 پوښ لپی اوس په د کال سوی شازلات کې کنفیوز یې لګا ها بیا د کال به سوی ایکوال سیلری ټوټل سیلری ضرب دا ټول په کیبورډ لګې مې بیا کسان نه پويږي سیلری ټیک شو ها ضرب 100 خاص سیلری تقسیمی 10 ضرب 300 په کال کې څو ورځې دي 300 څوک 15 څوک 15 وایي مثلا مثال خو قانوني چې کوم دي 315 ورځې خلک دغه کوي صحیح نه سیلری تقسیم 30 ضرب 365 انټر د کال دومره تنخواه راووتله پوښ له ور باندې مخکې زو مخکې چې ته ځان نه خلاص کوم ها ورپسې د زموږ سره ډالر خبرې دي صحیح ده amount of dollar price of dollar convert to Afghani یا PAK کال دا ورته چینج کوو صحیح ده اوس مثال په تور ستانیږو که نه او زموږ کډه خوتلی ده مثال $1.5 دی پرایس آف ډالر $1 په 100 افغانیو کې دی پاکستانو کې نه افغانیو کې زموږ روپۍ چوته ده 45 کې دی ها $1.5 دی زما سره یو په 45 کې دی نو دینه به 100 افغانۍ جوړیږي ایکوال تقسیم دی کومن فی ضرب دی ایکوال 45 ضرب 150 انټر 6,950 افغانۍ به دینه جوړی شي اوس مثال زه پاکستانو ته چینج کول غواړم 150 را سره دی زه ته چې دا کالدار ته چینج کا 187 کې شو صحیح ده دا بس جواب اتوماتیک خپل وتی چې 100 دی 14,550 افغانۍ کالدار به موږ راکړي پوښ په دې باندې په دې پوښلې اوس فار ایگزامپل زموږ سره د ویلیو دا څنګه ویلیو دا 1000 2000 3000 څلور 15 شپږ دا پوره دی زه ته چې په دې لیست کې ماته های سیلري شو کا اس فار ایگزامپل دا خو موږ ویلیو کو ساده پته لګي 2000 دی اوس په دا ویلیو په اشاریو کې مراغلي او موږ ته پته نه لګي چې دا بسنګ کیږي په دې کې های سیلري کم وي میکسیمم بالکل ایکوال MAX start bracket range of numbers په دې کې high value کم ده منځ بواله bracket بند enter 1000 कुछ नहीं टोल ना कम द टोल ना वर्कआउट है equal start bracket range of salary close bracket enter तो टोल ना कुछ नहीं वर्कआउट पे कम याद है 1000 په دې باندې پوښ لې دا مخکې شوی سیر زما سوچ ته نشته ذخیر خام وستن بلې فارمولې ته ګوره مثال کمیشن یو کس د هغې نه کمیشن اخیستل کېږي بل شیټ ته به راوړو مثال نیم پوسټ سیلري کمیشن ریمینینګ سیلري ټیک شو نیم څه شو مثال ذاکر شو ذاکر سوی دا ډاکټر دی د دې د میاشتې تنخواه 50,000 روپۍ دي دې ته وایي چې موږ د تا نه 15% کمیشن کټ کوو 5% کمیشن څه کوو د تا نه کټ کوو نو اوس معلومو چې دا 5% په 50,000 پیسو کې 100 روپۍ دي ایکوال سیلری ضرب 5% ډیوایډ بای 100 انټر 2500 روپۍ دي ښه چې اوس د دې نه 2500 روپۍ کټ کم نو زما سره به 100 روپۍ پاتې کېږي د 50,000 نه ایکوال سیلری ماینس کمیشن انټر 4500 روپۍ به مال راکړي دا زما ریمینینګ باقي پاتې تنخواه شوله په دې باندې پوه شولې انف اوکې رایټ